تاسې ذهن د تاسې فکر بیخي دومره د سړی رام ورته پاسې د سړي په خبره هم سر نه خلاصېږي داسې خبرې او چېرته راولئ چې بیخي بل رقمي اوس تاسې داسې فکر کوئ چې یعنې هېڅ اولاد له پلاره بېخیار نه ده تاسې داسې ووایه زه نه وایم زه له پلاره بېخیار یم دا خو زه بیخي نه وایم خو داسې ده چې ډېر اولادونه دي چې له پلاره بېخیار دي دا منئ را سره کوي نه منئ نه تاسو داسې وویل تاسو چې د ما پلار مړ شوی ده د نجیب په هغه کې یعنې هغه مخالف د نجیب و زه مخالف د نجیب نه یم تا وویل یعنې تا ویل په دغه صورت کې زه هوښیار یم دغه خبره آفرین هغه چې و بېچاره د همغه وخت سړی و تعلیم به اون اندازه نه وی چانه ګوره کور کالي ډوډۍ ناموس دا شریک د خلکانو واده کې ته دا خبره کې چې پلار مې دا غلطي کړې چې ولې د تا مور په اصطلاح روسانو ته نه ده بولې دا غلطي د پلار کړې نه یاره مبینه ګوره ته خو دونه هر سړی ګیرې ته ځي ګوره خو دا ته وایې پلار نه د ګیرې خبره مه کوه روسانو او کمونستانو اصل دا و چې هغوی به خپلې لوڼه خپلې ښځې روسانو ته بولې کنې دغلته یو دانه پخوانی خلقي سته او یو کمونیست به د بل کمونیست کور ته ته څه مسله نه وه نو ته دغه وایه چې پلار دې دا غلطي کړې چې روسان کمونستان خپل کور ته حیا دې وي د تا مور ته نه دي راپرېښي دا یې غلطي کړې ده ګوره اوس که نه دا تاسې اوس که زه تا سویې ته ځان راټیټه کړم خو ځان نه راټیټوم تا سویې ته د جنرال صاحب ګورئ د جنرال صاحب هدف دا دی چې ګورئ د تا پلار دغه خاوره هم د مور او د ناموس حیثیت لري یعنې ستا پلار دا غلطي کړې ده چې خپلې خاورې یا خپل ناموس ته یې پرادیپان نه راپرېښودل روسان یې نه راپرېښودل یا که راغلي د دوی په وړاندې مقاومت کوو ګوره وطنجار صاحب که چېرته ستا هدف له دې نه دا وي چې پلار مې تعلیم نه لاره بېسواده و بېسواده ولې و د روسانو خلاف یې مقاومت کړی و که هدف دې له دې نه دا وي نو باور وکړئ سړی ګورئ ما مخکې د ملګري نه پوښتنه وکړله ما ورته ویلې چې په کمونیزم کې د شهید دپاره کومه اصطلاح شته وایي نه شته یعنې تاسې خپله په دې خپل عقیده او په دې خپله ایډیالوژۍ کې داسې د دغه شهید دپاره کومه کلمه نه لرئ خو له اسلام نه د مسلمانانو د غلطولو په خاطر باندې راپټوئ او نجیب ته استعمالوئ د دې په خاطر چې مسلمانانو په سترګو کې خاورې ور واچوئ هغه نجیب چې ورور په اړه په خپل کتاب کې لیکلي صدیق الله راهي چې نجیب به کله په شرابو کې او کله په کبابو کې مست شو نو هغه به دا نه کتل چې دا څوک ده دا به یې نه کتل یعنې دومره د حیثیت نه لوېدلی سړی و حتی د خپل کور په خادماتو باندې به یې هم جنسي تجاوز کوو کنې هغه کتاب یې وګورئ د ورور یې زه به تاسو ته لینک راواخلم تاسو ته به یې درولېږم په خپله یې مطالعه کړئ یو ځای کې لیکلي دي چې یو ورځ نجیب سره روپۍ ختمې شولې کېدای شي مور سره به روپۍ وي مور ته یې ورته ویلې چې روپۍ راته راکړه مهرباني وکړئ تاسو خپله خبره وکړئ اوس ما داسې نه دي ویلي چې نجیب ملایکه و او څوک چې زه ملت یم زه نجیب نه د نجیب د حزب یم نه مې پلار پکې نه مې نیکه نه په موږ په ملت ته په دې پلار باندې ولې نقد کوې ته ولې دا وایې چې پلار مې غلطي کړې وه د پلار په ځای مې زه بښنه غواړم څنګه چې شي بښنه غواړې ته دا بښنه غواړې چې پلار دې دا غلطي کړې چې ودرېږه نو څنګه چاټیات وایې که نه چاټیات وایې ته وایې پلار مې غلطي کړې وه د پلار په ځای ته وخت نه ورکوی نو د سټیټ ټیټ کې ما ملګري ولې داس کوي دا وخت ورکوو خو دا جنرال صاحب ما سره لږ پرېږده خو ته ښه لګېږه ما ټلیفون کې چارج په ختمېدو والا دی مهرباني ښه وطنجار صاحب مهرباني وکړه خبرې مختصرې زه چې یم ملت یم والله که زه د نجیب مړ ده زه نجیب قصه کې نه یم ورور ګله زه نه مرده پرست یم ځان به هېڅکله ګورئ زما خبره تاسې واورئ دا ته خلقیان پرچمیان کمونستان به هېڅکله ځان ملت نه حسابوئ ولې تاسې پردیپال یاستئ تاسې ملت نه یاستئ زما ملت په خپلواکۍ په استقالت باندې رضا شوی ملت دی ما هغه ملت دی زه هغه ملت بولم چې روسان یې پرون مات کړي وو او نن یې امریکایان مات کړل
هغه زما ملت دی چې پرونه د روسانو ټانګونه اړولي وو د خپلې خاورې نه شړلي وو او نن د امریکایانو ټانګونه دغه د خپلې خاورې نه په وتو باندې دي روان دي. دغه د ما ملت دی. دا د ما ملت نه دی چې پرون د روسانو په څنګ کې ولاړو د مجاهدینو خلاف مقاومت کاوه او نن د امریکایانو په څنګ کې ولاړو. دا پردیپال دي. دا په اسلام کې نه بلکې په نړیوال قانون کې په کفري قانون کې هم دې ته غداران ویل کېږي. خو اوس ګوره امریکایان خو دې وکړلې د ما پلارم خدای جهاد قبول کړي چې روسان وتلې. زه وایم چې دا څنګه روسان وتلي بیا د نو ولې وروره ول خپل وطنوال خپل حزبای خپل طالب سره بیا ولې نه کتاوي. طالب هم دې خاورې بچای و حزب هم دې خاورې بچای و. تاسو دې ما یو خبره واورئ. تاسو خلقیانو کمونستان ګورئ دا کمونستان باید په دې یو خبره باندې سر خلاص کړي چې د روسانو خلاف د مجاهدینو مقاومت سپېڅلی مقاومت و. په داخلي جنګو کې د مجاهدینو په خپلو منځو کې سره ګورئ په دې ما خبر واورئ غوږ ونیسه نو چې خبرې ته غوږ نه نیسي بیا خو مجبور یې چې قطع دي کو. په خپل منځي جګړو کې د مجاهدینو د رهبرانو ښکېرېدل دا د دوی غداري ده. د همدغو مجاهدینو د وروسته له نه خو د تاسو خلاف نه و. د تاسو خلاف د مجاهدینو مقاومت موږ ستایو. دا د تاریخ زرین باب دی. خو په خپل منځي جګړو کې دا د دوی تېروتنه وه. هماغه د دوی تېروتنه باعث دې شوه چې طالبان پسې راجګ سي او دوی تر کولابه اخواته شمالي ټاوله وځغلوله او دوی خو مجاهدین تر مختلفو ولایاتو کې محاصره کړل وینیول او یا هم په کورو باندې کېنول. دغه د طالبانو اتلولي باعث دې شوله چې دلته په افغانستان کې اسلامي نظام راشي او د دوی دغه شرارتونو د پای ټکی کېښودي. خو د تاسو خلاف مقاومت سپېڅلی دی. دا د تاریخ یو زرین باب دی. موږ یې ملاتړ کوو. البته خپل منځي جګړې دا هېڅوک هم نه خوښوي. دا یې تېروتنه وه یقینا. خو د تاسو غداري بیا د دوی نه یو په 10 یو په 100 یو په 200 زیاته ده. تاسو روسان په خپله خاوره مسلط کړي وو. دوی په خپلو منځو کې په قدرت جنګ کړی و. تاسو په خپلو منځو کې دوی په خپلو منځو کې په قدرت جنګ کړی و خو تاسو روسان راوستي وو د مونږ په خاوره مسلط کړي وو. د تاسو غداري یو په 200 له دوی نه زیاته ده. هماغه مجاهدین اوس زه ورته وایم هماغه خلقی دی هماغه کمونستان دی هماغه اوس ټول د امریکا دغه کمونستان چې پرونی په امریکانو د مردبان نارې ولې نن د امریکانو په غېږ کې نه دي ناست. تاسو دومره د امتیازاتو لیونې کړي یاستئ چې په خپله خاوره په خپل ناموس هم که داسې ووایم چې غیرت مو نه دی کړی او نه یې کولی شئ. د افغانستان ملت ګورئ د ملت تعریف ما تاسو ته وړاندې وکړ. ملت چا ته وایم؟ زه ملت هغه ته وایم چې د روسانو خلاف مقاومت کړی و. روسان له افغانستان ایستلي وو. په داخلي جنګو کې دغه حزبونه او دا ګوندونه پسې واخیستل او له هغې وروسته اوس د امریکانو په خلاف باندې مقاومت کوي. یا په دغه لاره کې په شهادت رسېدلي دي او یا هم ژوندي دي او په سنګر کې ناست دي. دغه اتلان دي. ګوره خبره دې خلاصه شوله. اوس تاسې ملت تاسې لپاره دوه ملته دي ښه. یو واقعي تعلیم یافته د نن زمان ملت ده. یو داسې یو ملت ده چې هغه نه کته وپېژني او نه پورته هماغه تاسې ته ملت ته تعلیم یافته یې دغه ته تعلیم یافته یې زه تا نه پوښتنه کوم د روسانو د ګورم ته تعلیم یافته اوس وخت راکړه ما خبر کې مزاحمت مه کوه. تاسې اوس که نه زه دا خپله په دې خپله منطقه کې په دې خپل کلي کې ومه ورغله چې دا پولچک وکړي دا سړک وکړي ټول په دې امریکایان تېرېږي ښه دا نه خو امریکایان وواته دا سړک پولچک نه تاسې اوس نه شرمېږئ دا څنګه جوړوي؟ یو پولچک ته اوس ماته جوړ کړه دا پیسې ګورئ دغسې تعلیم یافته به زه څنګه کوم چې هغه دغسې بې اساسه دلایل وایي. پرون چې امریکایي په دې سړک باندې تېرېده او ماته باعث بله لاره نه وه چې زه باید امریکایي ټانک پورته کړم که مین دم د دې مین سره ضروري ده چې سړک به تخریبېږي. د دغه تخریب نه زیاته فایده ماته د امریکایي ټانک په ټوټه کېدو کې وه. د سړک نقصان کم دی. دغه هغه د پښتنو د کوچیانو په اصطلاح بې فضله سړک دغه چې په کابل کې څو ورځې وړاندې به تاسو لیدلي وي په لوګر کې که په کوم ولایت کې سړکونه جوړ کړي دي هغه په ځای باندې پکې خیر په ځای باندې ورکې موبلان اچولي دي. هغه سړکونه چې دوی په لکهاو ډالره په دې کې غلا وکړه دغه سړک ماته هېڅ حیثیت نه لري. ګورئ بې اساسه دعوې مه کوئ وطنجاره. ګورئ خبره مې واوره بې اساسه دعوې مه کوئ. د امریکایي ټانک ټوټه کېدل ماته ضروري دي. که دا ماته د لکونو روپیو په بیه باندې تمامیږي زه بالکل ورته حاضر یم. دا د ما د وطن دوستۍ او د استقلالت یو ښایسته مثال دی. هماغه سړکونه چې امریکایانو جوړ کړي وو اوس یې بمبارۍ په جلال آباد کې څو ورځې وړاندې به تاسو اورېدلي وي هماغه سړکونه اوس بمبارۍ د دې په خاطر چې د مجاهدینو
قطارونه او د مجاهدینو موټر سایکلونه او موټر په هغه سړکو باندې تېرېږي. امریکایانو ته خو څوک هم بیګانه ته څوک نه وایي دا موږ دوست امریکا خو د هر چا معلومه ده چې موږ هم دښمن داسې نه یو چې موږ ولې امریکایانو نو چې دوست نه ده ولې دې دغه امریکا په څنګ کې دغه 20 کاله ناست وي کوم اساس پوښتنه وکړئ دا سایمن صاحب او سایمن صاحب هم پرېښې ده دا څه باعث شو چې د پرېکړو سایمن صاحب چې داسې دی ټایټ ولاړ ده په دوه امریکایانو په دوه روسانو باندې زه بیخي نه په امریکا ولاړم نه په روسانو ولاړم ما ته خپل وطن مو ما ته خپل وطن مهم دی ځکه په دې مهم ده چې ما آینده نسل آینده خو تباس ولا چې دغه آینده نسل دا شایسته وطنجار صاحب شاین سره مور سره پرې دی وطنجار صاحب د ما د ملت آینده په خوا ګوره د ما د ملت سابقه په خوا کمونستانو تبا کړی و او اوس د امریکایانو غلامانو تبا کړ دغه د ملت آینده زه جوړوم امریکایان وتلو ویاړ د ما په غاړه دی د امریکایانو د وتلو امضا او دستخط او لاسلیک د ما طالب پلاس باندې شوی دی دا تاریخ لیکلی دی که تر سره منې کینم زه له تا یو لنډه پوښتنه وطنجار صاحب یو لنډه پوښتنه درنه ګورئ یو لنډه پوښتنه درنه کوم ته څه غواړئ په افغانستان کې شرعي نظام غواړي ما ټول خواوې زه ګورم ټول خواوې مطالعه کړي طالب سره مې وخت تېر کړی په دې عمر مې زیات نه ده خو چې دا ښه چپ لاس مې پېژندلی ده ټول په سیاست په جنګ کې غټ شوی یم هره خوا مې کتلې ده کتاب له هغه نه هم په سترګو باندې څه غواړي په افغانستان کې د چا حاکمیت غواړي زه د افغانستان کې داسې یو حاکمیت غواړم چې دا اوس طالبانو ډېر کارونه یې زه ستایم ډېر کارونه یې واقعا د هغه دي خو دوی داسې ملي ګټې نه پېژني مثلا هر چیز کې اسلام څنګه ملي ګټې اسمت وطنجاره تعریف اسلام خو موږ خو ټول مسلمانان یو وروره موږ خو کافر نشته اوس طالبان باید داسې یو چل وکړي چې مثلا ځان سره د جامع ټول تعلیم یافته خلک جذب کړي دوی څوک جذب نه ځان ته وروره چې دا جنرال صاحب کېدای شي د ما موبایل بند شي ما موبایل کې چارج ختم شو وطنجار صاحب ګوره د طالبانو د تعلیم یافته یو لنډ مثال به زه تاسو ته درکړم طالبان تعلیم خو زه دا درته وایم چې دا زه د طالبانو یو عادي ملاتړی یم دا شاهین صاحب او د مبین صاحب دا طالبانو عادي ملاتړي دي دوی ټول الحمدلله هم عصري علوم او هم دیني علوم کړي دي صحیح ده تر یو کچې پورې کړي دي اوس نن سبا د خپل ملت د طالبانو د ملاتړ یا د طالبانو د کامیابی راز دغه ملت ملاتړ کې دی که د طالبانو سره ملت نه وای ولاړ والله لازم که طالبان دې حد ته رسېدلي وای په یوازې سر طالبانو 20 کاله د ناټو خلاف مقاومت وکړ په هر یو میدان کې په نشت امکاناتو باندې هغه د ملت ملاتړ دی باور وکړئ طالبانو سره هغه باسواده خو څه کوي هغه بېسواده مور سره ولاړ دي نارینه څه کوي ښځینه مور سره ولاړ دي ګوره څه درته وایم ښځه د ما خبره وایي د ما په خبرو کې مداخله مه کوئ د طالبانو سره د افغانستان هغه 80% خلک ولاړ دي دغه 20% هغه څوک دي چې پخوا د امریکایانو او د روسانو غلامي کړې وه او نن د امریکایانو په غلامۍ باندې افتخار کوي ویاړ کوي او باور وکړئ په راتلونکي کې به تاریخونه د موږ او تاسو به چل ولي که تاسو په تاریخ کې غداران نه وای لیکلي د روسانو ملګري او د امریکایانو ملګري بیا راسئ د ما قبر په تیږو باندې وولئ هیڅ چا هم تر اوسه پورې په شاه شجاع باندې آفرین نه دی ویلي چا تر اوسه پورې په نجیب باندې آفرین نه دی ویلي چا په کارمل باندې آفرین نه دی ویلي که څوک ویاړ او افتخار کوي په احمد شاه ابدالي کوي په محمود غزنوي کوي په ملا محمد عمري کوي په شیخ هبت الله کوي او په مرحوم ملا اختر محمد منصور باندې کوي اسمت وروره بیا درته وایم اسمت خلقي اسلامي ارزښتونه درته ډیر مهمه دي که د وطن بیا رغونه تر څو چې وطن ونه لري اسلام نه لري باید وطن ولري که چې کور ولري بیا کولای شي چې سرکونه درته ډیر مهمه دي که اسلامي ارزښتونه ناموس او عزت ما ته دواړه یو شی دي دواړه یو شی نه یو انداز مخکې خو دې ویلې اسلام خو د مولا ډیزلي او چې شي دی ویلې مولا ډیزلي څوک ده همغوی کنه تاسو ته خوله کې دغه درکوي کنه تاسو باندې بامیان بوته مراني الاول دا بوته وروره کې د بوت پاسته بچا د بوت زو
ته د الله باندې که د بت بندګي کوي په دې بت باندې ولې دومره خفه یې هغه د ما د ملک سرمایه وه هغه د ما د ملک سرمایه وه سرمایه وه خنزیره د کال 15 میلیونه ډالر راتلل د بوت نه خدای دې غرق که په دې منطق باندې چې تی وایې بت د تا سرمایه وه سبحان الله دا کفري الفاظ دا څه کوئ تاسو سرمایه دې ته ورسه لاړ سه هندوستان کې دومره بتان دي کرا مال تک د کوم بت بیخ ته